السلام علیکم ملګرو جنید خان ما د پی ٹی ای د پاره غټه خوشخبری دار اغلی دجی چې مراد سعید هم په منظر عام باندې راتلو والده تاسو ته معلومه ده ایمن خان گرفتاری نه پس کوم راځیر زور لګیدو هغه د مراد سعید گرفتاری حواله سره لګیدو چې مراد سعید هم گرفتار شي ځکه مراد سعید د ایمن خان یو ډیر کلوز پارتنر یو ډیر کلوز هغه سره پاتې شو په دې وجہ د مراد سعید د گرفتاری ډیر زیات کوششونه شيو خو مراد سعید نو گرفتار شوه اوس مراد سعید واپس راځي منظر عام باندې راځي ولی واپس راځي دی هغه له سره مکمل تفصيل در سره په دې ویډیو کې شریکوم اغه نه علاوه نور د عمران خان حواله سره د ورډکپ ونزوبانه حواله سره هم څه اپډیټس چې هم په دې ویډیو کې ډیسکس کوبل نعیم پنجو چې جاتی... نعیم پنجو ته د عمران خان وکیل اغه پراناس نه ولاد د اف اي ار کول کوشش هم کړی چې اف اي ار پې نه درشوي په څه وجنه درشوي اوه هم په دې ویډیو کې ډیسکس کوو راجو ټور نه پیله په مراد سعید باندې خبره کو چې مراد سعید ولې په منځريام باندې راتلو وره مراد سعید ځکه به هر روز چې د سېنات د پارا کم کاغذات نامزدی جمع شو د مراد سعید نوغه مطلب دې مسيو هغه مستر 20 په پېښور های کورټ پرونه یو ډېر زبردست خبر جاری کړی دی یو ډېر زبردست فیصلي کړی دی د پېښور های کورټ موراتسای د سنډ الیکشن د لپاره اهل کالار کړی دی مطلب د سنډ الیکشن د لپاره وای موراتسای اهل دی ورسره ازم سواتی چې کوم دی هم د سنټ الیکشن د لپاره اهل شوی دی د پېښور های کورټ د طرفي ابیا مورعسید پرونیو ٹویٹ هم کړو چې پاکا ٹویټ کې مورعسید ویلو چې د عمران خان رهایی د بشابې بیرهایی او د پی ٹی آئی د کارکونانو رهایی چې کوم دی هغه زمونږ مطلب دی بونګه کوو په داغې لپاره مونږ برپور احتجاجونه کوو او خپل مینډیټ واپس وبو هم اخلو دا غیره لپاره مونږ د احتجاجونو یو کمپلیټ شیډول هم تیار کړل په ټول ملک بونګه احتجاجونه کوو سپیشلی د عمران خان رهایی د لپاره او سپیشلی خپل مینډیټ واپس اغشتو د لپاره دا مورعسید پرونیو ٹویټ کړو چې هغه ٹویټ کې مورعسید دا خبرې خو کولو الفاظ کي لیکلي وي جي بل خبردار جي چي ان نن تقريبا 32 سال مخکي په 25 مارچ باندې عمران خان انگلینڈ کې د انگلینڈ نا ورلد کپ ګټلوږي هغه ورلد کپ چې کله عمران خان وغټلو هغه کې څومره پیسې عمران خان تمې لوشي نو هغه ټوله پیسې عمران خان په شوکت خان مهسپټال باندې لګولې وږي هغه ټوله پیسې خونن هغه عمران خان چې کم دي هغه په جیل کې গ্রেফতার دي چې هغه 1992 ورلد کپ نه پزبل ورلد کپ پاکستان ته راغله هم نه دي کوم هیرو دي څومره هم هغه سرمایه او هغه عمران خان په هغه ټایم کې په شوکت خان مهسپټال لګولې و شوکت خان مهسپټال ننن سبا راخليک دغه کیږي اغه مو ته سوچ هم نشکولهږي خبل نایم پنجو ته پرانا سناوله باندې د اف ای آر کولو کوشش کړی د رانا سناوله د عمران خان په کمو خبرې چې رانا سناوله د عمران خان حواله سره کړې وي چې د عمران خان وجود زمونډه لپاره خطر ده مطلب عمران خان چې وي زمونډه لپاره خطر ده ک جیل کې وي ک جیل نه به هر وی دا زمونډه لپاره غټ ایشو ده نو په دې وجبان دی د یو قسم لا د عمران خان وکیلانو چې کوم غوي دا د عمران خان د قتل پلان یاد د عمران خان د منقولو یو قسم ل ساده شو دی کوي نو پاغي وجبان دی د عمران خان وکیلانو دا کوشش کړو چې دا club the ا بيان جاری کړو چې موږ پرانا سنولا باندې د ملک مختلف ټاڼو کې مطلب اف آي آر درج کړو صرف په یو ټاڼه کې ناصین غچ په عمران خان په مختلف ټاڼو کې اف آي آر درج وی یا نور سم رحم د پی ټي آی کارکونان یا رهنمو پاغې باندې د ملک مختلف ټاڼو کې په یو کیس کې کی اف آي آر درج نو دا وی نو دغه رنگ د همو چې موږ پرانا سنولا باندې هم په یو کیس کې کی مختلف ټاڼو کې اف آي آر درج کړو چې پرون اسلام آباد کې نعیم پنجوتا د عمران خان وکیل د اف آي آر د پاره یو ټاڼي لورغلو چې هغه ټاڼي هغه د رانا سنولا خلاف داغه اف آي آر نه درج کړې اور وځه داخله د چ پدي کیس کې تاسو صرف په یو ټاڼه کې اف آي آر کولای شئ مطلب د ملک هر ټاڼه کې یا مختلفو علاقو کې تاسو پديګیو کیس باندې اف آي آر نه شي درج کولی تاسو به صرف په یو پدي یو اف آي آر تاسو په صرف په یو ټاڼه کې درج کولی شئ جی خبل پی ٹی آئی کور کمیټي دا فیصله کړی دا چې دا پی ٹی آئی ټول څومره هم پاس ایم ان اے ای اور ایم پی اے ای دی ایبد اډیالا جیل مخامخ احتجاج ریکارډ کوي دا عمران خان رهایی لپاره اوس احتجاج به کلر ریکارډ کوي تاریخ نافل نه دی خو له اډیالا جیل ته مخامخ په یو گراند احتجاج کېږي دا عمران خان رهایی لپاره دا عمران خان کیسونو ختمولو حوالے سره نو په دې ویډیو کې دا اپډیټ سو دا ویډیو کتللو ځی ته مننه والسلام